علیکم ټولو قدرمندو کتونکو ته امید ساتم چې ټول بروغ جوړ او خوشاله یې. قدرمندو کتونکو نن ډیره یو افسوسناک واقعه مخې ته راغلې ده چې د علی شاه 007 پلار داود شاه او د سونیا شاه خاوند هغه نامعلوم افراد په ګوړګټلی کې چې کوم د تحصیل سره نږدې ده هلته نامعلوم افراد ویشتی دي او دا خبره کنفرم ده چې هغه مړ شوی دی، دنیا نه تللی دی. نو پولیس د هغې د نیوو دپاره تګ او دو شروع کړي دي. دغه کسان به هغوی ډېر زر هغوی گرفتار کړي او اتکړو کې به بند